Assalamualaikum dear friends, I'm Tasu host Sher او تاسو ګورئ شریار ټي وی. ډیر فرندز څنګه کولای شئ د بل چا د فیسبوک آی ډي اکاونٹ ور بند کړئ، میمورلایز اکاونٹ یې کړئ او ډیث ریپورت په وکړئ، یعنی کورونا ریپورت په وکړئ. ډیر فرندز تاسو کولای شئ په خپل آی ډي نه د بل چا ول آی ډي بند کړئ، میمورلایز یې کړئ، کورونا ریپورت په وکړئ، ډیث ریپورت په وکړئ. ډیر فرندز دا کوم ټریکس تاسو ته نن درښوم، نو دغه تاسو ایلیګل مې استعمالوئ، غلط مې استعمالوئ، فضول د بل چا ول آی ډي مه وډاو کوئ. ډیر فرندز ما ویډیو تر اخره پورې وګورئ ترڅو کولای شئ تاسو دغه کووډ-19 ریپورت کورونا ریپورت په د بل چا په فیسبوک آی ډي باندې وکړئ او د هغه ول آی ډي میمورلایزد کړئ. نو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې له تاسو نه دا ریکویسټ ده که تاسو تر اوسه پورې زما چینل سبسکرایب کړی نه نو په دستور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او د بیل نوټیفیکیشن په آل باندې کلیک وکړئ ترڅو زه داسې مزیدار لیټیسټ ویډیو یوټیوب ته اپلوډ کوم نو هغه به تاسو پورې زر تر زر دررسي. نو ځئ چې ویډیو سټارټ کېدو نه مخکې که تاسو شریار ټي وي لایک کړئ، سبسکرایب کړی نه نو زر تر زر زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل ګنټۍ باندې کلیک وکړئ. د دې به دا فایده وي چې کله زه نوې ویډیو اپلوډ کوم نو دغه ویډیو به تاسو پورې زر تر زر. نو ډیر فرندز د چا په فیسبوک آی ډي باندې ریپورت کولو لپاره یعنی میمورلایزد اکاونٹ کولو لپاره به مونږ لاړ شو سمپل فیسبوک اپلیکیشن ته. نو بیا به مونږ په پروفایل باندې کلیک وکړو او لاندې به مونږ سکرول ډاون وکړو. ډیر فرندز نو دلته به ډیر فرندز مونږ چیک کړو چې زمونږ فرندز د مونږ په فرند لیست کې موجود ده. نو چې کوم فرندز د مونږ په فرند لیست کې موجود دي نو په هغه باندې مونږ ریپورټ کولی شو. ډیر فرند نو به مونږ لاړ شو مسنجر ته او مسنجر کې به مونږ دغه چیک کړو چې زمونږ چې کوم فرندز ده دغه خو به آنلاین نه نو ډیر فرندز که چیرې دغه آنلاین نو په هغه باندې تاسو هیڅ کله ریپورټ نشئ کولی. که تاسو ریپورټ په وکړئ نو هغه به هیڅ کله کار نه پکوي. نو ډیر فرندز اوس به مونږ لاړ شو بیک او لاندې به مونږ سکرول ډاون وکړو. په دې کې به مونږ هغه آی ډي سلیکټ کړو پکې چې په کومې آی ډي باندې مونږ یعنی میمورلایزد اکاونٹ کوو یې کووډ-19 ریپورټ به کوو. نو ډیر فرند مونږ به په رایټ سمثینګ ټو ظاهر شاه یعنی په دغه باندې به اوس مونږ پوسټ وکړو او لاړ به شو مونږ اوس نوټس ته. نو دغه لینکس به ډیر فرندز تاسو ته په ډسکرپشن کې ملاو شي. نو دغه لینکس زه اوس کاپي کوم چې دغه زه څنګه کاپي کوم ډیر فرندز نو دغه زه په خپل پوسټ باندې یعنی شیر کوم د ظاهر شاه په پوسټ باندې. نو چې کومه آی ډي ما جوړه کړې وه د ظاهر شاه په پوسټ باندې نو هغه باندې په پوسټ باندې به زه دغه اوس پیسټ کوم ډیر فرندز چې دا زه څنګه پیسټ کوم او دغه به زه پوسټ کوم چې دا زه څنګه پوسټ کوم ډیر فرندز. نو درې څلور چې کوم یعنی لینکس دي دغه به زه دغسې کاپي کوم او پیسټ کوم به. نو ډیر فرندز مونږ رالو دوم یعنی لینک ته او دغه دوم لینک به مونږ کاپي کړو ډیر فرندز. نو ډیر فرندز تاسو کتلی شئ چې ما دوم لینک یعنی کاپي کو او اوس به زه لاړ شم بیا واپس د فیسبوک ولې آی ډي ته او بیا به په پوسټ کې زه دغه لینک پیسټ کوم او چې څنګه زه دغه لینک پیسټ کوم ډایرکټ به زه دا پوسټ په وکړم. چې پوسټ په وکړم نو ډیر فرندز زما دوه چې کومې دي یعنی لینکس هغه شو کاپي شو او اوس به زه بیا لاړ شم واپس دریم لینک به راواخلم. نو په دریم لینک باندې به زه بیا کلیک وکړم، لانګ پریس به وکړم چې زه څنګه لانګ پریس به وکړم. نو دا به زه کاپي کوم چې دا زه څنګه کاپي کوم ډیر فرندز. نو دا به هم هغه شانته په هغه طریقې باندې زه یعنی پیسټ کوم. نو بیا زه رالم ډیر فرندز د خپلې فیسبوک آی ډي ته. فیسبوک آی ډي کې به زه دا پیسټ کوم ډیر فرندز چې دا زه څنګه پیسټ کوم ډایرکټ به زه دا پوسټ کوم چې زه دا پوسټ کوم ډیر فرند. نو تاسو وکتل چې ما درې لینکونه پکې پیسټ کړل ډیر فرندز. نو بیا به زه لاړ شم بیک او چلرم اخري چې کوم دا هغه لینک به زه راواخلم او دا به زه لانګ پریس په وکړم او بیا به زه دا کاپي کوم ډیر فرندز چې دا زه څنګه کاپي کوم ډیر فرندز. نو دا به زه یعنی بیا هغسې پوسټ کوم چې څنګه ما اول کړي وو. نو زه لاړم خپل ټایم لاین ته او په دې کې ما پیسټ کو او ډایرکټ ما پوسټ کو چې څنګه ما پوسټ کو ډیر فرندز. نو تاسو کتلی شئ ما څلور سره چې کوم لینکس دي ریپورټونه دي نو دغه ما وکړه ډیر فرند. نو اوس به زه له دې نه واخلم سکرین شاټ، زه څنګه له دې نه سکرین شاټ واخلم ډیر فرندز. نو تاسو به کتلی شئ چې زه له دا نه اوس سکرین شاټ اخلم. نو چې ما مې اخیستو ډیر فرندز نو اوس به زه لاړ شم بیک. نو زه به اوس لاړ شم فیسبوک اپلیکیشن ته او په سرچ کې به زه ظاهر شاه ظاهر ولیکم او چې زه څنګه د پروفایل باندې لاړ شم نو زه به په درې ډاټس باندې کلیک وکړم او بیا به زه په فایند سپورټ ریپورټ پروفایل باندې کلیک وکړم. ډایرکټ به زه لاندې سمثینګ ایلس باندې کلیک وکړم. زه ډایرکټ به زه سینډ بټن باندې کلیک وکړم او میمورلایزد اکاونٹ چې کوم لیکلی دی په دغه باندې به زه کلیک وکړم ډیر فرندز. نو زه به هغې صفحې ته راشم. نو دلته وایي چې هو پاسډ اوې نو په دې کې به زه د ده ول نوم ولیکم چې زه د اکاونٹ پکې سلیکټ
سلیکټ کما او لاندې چې کوم لیکلي دي وین ډیډ دې پاس اوی په دې کې زه د ډیټ اف برث ولیکم د ډیټ اف برث 23 جنوري 1994 زه 23 جنوري 1994 پکې ولیکم نو ډیر فرند نو دا چې څنګه سلیکټ کما نو ډیر فرندز چوز فایل چې کوم ده نو په دغه چوز فایل کې به زه هغه سکرین شاټ مې چې کوم اخیستی و نو هغه به پکې کلیک کړم نو د سکرین شاټ به تاسو کله نه کراپ کوئ نو هغه سکرین شاټ به زه اوس راواخلم ډیر فرندز نو تاسو کتلی شئ چې هغه سکرین شاټ ما راواخیستو پکې سلیکټ شو نو یور ایمیل ایډرس نو په دې کې به خپل ایمیل ایډرس ورکړئ چې کوم تاسو استعمالوئ ډیر فرند نو ما خپل ایمیل ایډرس پکې ورکړو او زه به ډایرکټ په سینډ بټن باندې اوس کلیک وکړم او چې زه څنګه په سینډ بټن باندې کلیک وکړم نو ډیر فرند له 2-3 غنټو نه بعد یا له 24 غنټو نه بعد به زموږ آی ډي چې کومه ده هغه به میموریلایزډ شوي یعنی کووډ-19 ریپورټ به پرې شوی ډیر فرندز نو هغه به هېڅکله نه خلاصېږي نو ډیر فرند مونږ به نن دغه ویډیو نو ګور به په نوې ویډیو کې ده